بسم الله الرحمن الرحیم بنوالو کتون کو السلام علیکم اجمل یما ستاسو رور ستاسو ملگری در رمضان مبارک میاشت را روانه ده لگی ورځی پاتی دی چې سونا صاحب حیثیت خلق دی صاحب ثروت خلق دی نو مهربانی وکئ په خپل چاپیرچل کې چې سونا بے وسه او بے کسه خلق دی چې په هغوی باندې نظر وساتي او د روژې په دې مبارک میاشت کې د هغوی مدد وکړي. نو مینهوالو کتونکو مونږ مرستیال ویلفیر فاونډیشن زیر اهتمام یو پروګرام شروع کړی دی چې د روژې په دې میاشت کې چې کم دغه بے وسه بے کسه خلق دی چې دوی ته کم از کم چې زمونږ د استطاعت مطابق دغه خلکو ته مونږ څه نه څه امداد وکړو. مینهوالو کتونکو زمونږ د ایزی پیسا اکاؤنټ دی 0313 92 85 807 0313 92 85 807. په دې شعر باندې به ختمه کم وی قسم په خدای چې دا وجود مې ټول ساړه ونیسي قسم په خدای چې دا وجود مې ټول ساړه ونیسي لاس چې پسوال بازار کې ښکلی پښتانه ونیسي ډیره ډیره مننه الله مخاد آباد او خوشحاله لرم.